اشرف غني د افغانستان نه د خفګان لاړم. موږ ته به وی مړه خوشحاله اوسئ ګوره پخپله په خفګان لاړه. په افغانستان دومره نازیږي ولی د افغانستان نه د اردو ښایسته ځوانان لاړه. قبر سوره کې زه ګورم چې د نجیب ډوکشته که خاوري دینه خزان کړه په راتلو سره ګلان تاله بالا. ما خپل زندگی کړه په نشو تاله والا. خزان کړه په راتلو سره ګلان تاله والا. ما خپل زندگی کړه په ټپو تاله والا. اورېږه یو ټپی دې ته ویم بس بیا بل بندم.